رقابات ک شوق لیکوال خلقو لا خلق وای یو لیکوال ورقه مکتوبونو لیکل یو هغه چی خلق په مكتبونو یا مدرسو کې وستل زد کول او مهم کرنل بل هغه چی لیکوال د ویری چرشخند بشي و بو وجل شي یا نور دی هغه وخت ولني تودان دي نکړل لیکوال خپل ژوند لیکولیک او یو واځي دي هغه کتابونو نمونه یاد کړل چې د خلکو په نظر مهم نه وو او خپل کلی تدریسي کتابونو یې تر دې حدا به ګټ وخدل چې حتی د دینوم اخیستلی به ارزښت کارور ښکار شو نن نه ني نسل ته د هغوی آثار مهم او نمونه محترم دي چې یو وخت تولنه لزان شړلي وجلي او یا يا یې لوانيان یا ناروغان بللی زموږ د تدریس metodo دا سیده چې باید خوون کای ځان او هغه علم چې تدریسوي مهم او جدي بونېسي او بیريګه دا سونه کړینوس د کوونکې به یزد نه کړی او علم به هڅې ټوکی ورخ کړه شي په وټولنه کې مختلف عقيدي او فکرونه ها کندي چې نجدي هر عقیده او فکر وړي د ټولنې په مهماتو یعنی خوانزي په هنتون او نورو کې ځان وویني او کلهمنه ملکي په لاويانې جنگونه جوړوي او خلق تنګبي په دا ستولنو کې ستكون کوي مجبوري کې چې هغه څه چې نه یغواړي هم واوري او هم یز دکري تاریخ وايي هغه څه چې د شوق پر بنسټ شوي دي په هغه زمانہ کې شوخي یعنی فعالیت او شهرت ورکړل او نه یي ډوډۍ تاریخ وړلې هتا فریز اورول شوي ويرول شوي یا وجه الشوع خنندې دوی دي شوقونه لکاره ولوبړه تا ساينس کار نشي کولای کوو وای چې هر علم او پرمختګ شوقه والا غیر من ستکړای دی مبالغه بنوي چې البته مجبوریت ترنه شو استلای خو هغه څه چې دی مجبوریت لواجي کیږي دی مجبوریت لا ختمې دو سر ختمي کیږي یا بې ګټي کیږي او حد تزيان اړه وي موږ ډېر داس اشخاص لرو چدي خپل شوقونه پاللو مهمه کړي بډای کړي او د دوی پښوند یې د تر ته وشوي دي مشران فکر کوي چې مخ سم یو سمو یو او نړۍ باید لموستکړي او زموږ وماني خو د ری فلسفانو د انسانانو نوې نسل نوې جنریشن بللې لکه د ټلیفونونو تلویزیونونو موټر او نورو نوي ماډلون چې لپاره خونه یو هغو به تر وی په دې ته مچ یو وخت زده کړی د ډوډۍ پیدا کول او رقابت په موخنه بلکې د شوق لمخي وشي د دی دې تامل لګل ترکون راته کاری چې پوره ملاتړې په کار دی